بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو راغلی يم زرباب غړې ته اتمه پروري دا د کم جنگ چې انتظار او هغه شروع دي تقریبا نیم ورځ لاړه او نیم ورځ پاتې را دا عوامي نشل پاتې د خدای خدمتګارو کم تر راغلی يم دا سابقا ناظم خالد خان مرحوم کورنل راغلی يم دا غیرور راغلی يم او د بچا خانې راغلی يم دا غی نه خبر علم چې د پی 43 او د ان 25 جنگ غټي او کنه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی ٹھیک ٹھاک خاجی بچا خانے کی ولال سم خیال زباب گڑے رزلٹ پسنگ ور کوي شروع کوم پنا مد خدای چې ډېر بخون کې ودا باندې زرباب گڑا خدا کا خبر یو برانګ دې پټول چې ضلع کې مشهور را چې دلته الیکشن کې مونږه هميشه 80% واخ اخلو اوس خو آزاد امیدوار دی وبلا موډي صاحب هم ډېر اتا صفات داخله کی ته دا کوم نه چې خاص پوزیشن نشته او دې دلته خو مونږه دونه واضحه پوزیشن دی ان شاء الله ان شاء الله چې مخکې مونږه 80% ټوټه غشتو او دې په نه په مونږ 90% ټاکلو دا باقي 10% په زینورو پاتو دا لږه واضح خبره ده چې زرباب غړي همیشه مونږه په دونه لوی اکثریت ګټلې ده چې خپاټه به وي اوس خو یو پاتی شته نه تاریخ حساب نشته آزاد ولاړ دی دغه نه وجود ده تاریخ حساب امیدوار نو هغه هو اوس دلته کې شته نه ده هغه باقي مولوی صاحب دی مولوی صاحب دلته کې اخلاقي طور تاسو ته معلوم دی چې هغه هم داسې سکوت نه ورکي نو ګینداګه کلی دی موږ سره خوای کې دلته کې کلی دی واګه دلته کې سرتا سپته د چي دهاله ګولې نه پته لګي او نور ان شاء الله به پي پي نو به جوړ نه رسو ولا موږ دا سي واځي هر کتي شکیل خان چې تا ته ما بوله دې مې دي دي چې دا 5000 او ته پولیسو نو 10000 به نور خلک اخلو 40000 به شکیل خان ان شاء الله او زمونږ مېرو مرزو چې دا زمونږ 15 پولیس سټېشن دی یو زرباب ګړه پولیس سټېشن دی یو سپینوړه پولیس سټېشن دی یو کولاډن پایا دی یو کولاډن بالا دی یو اجابات دی او یو شلمانو را دا د مېرو مرزو پولیس سټېشن دی او په دې باندې ما وی دي چې د 2009 د 3 پورې بلیډ ان شاء الله ان شاء الله د شکیل خانی سره په دې یو نه ایمل ولی میاد او ایمل خان خو نیشنل پارټي یاد او عوامي نیشنل پارټي دا نو دا به او ان شاء الله ډیر واضح اپوزیشن نه دلته کې او بخدا پاک دې وسو په خیر باندې کې د پیلش پاک کې چې پاتې دي زموږ چې دلته کم پولینګ شوی دی بدل ته موږ بل څه نه لري دلته دا سټو پیرا دا دې کې ورس چې دلته سټو ته دا ګیرا شرابو شي کو واضح واضح اکثریت دې زموږه ان شاء الله او زموږ د مېر عمر زو یونین کونسل خبره کومه چې دې کې و مونږه د 2000 2000 والا 3000 پوری لیډ اخلو په شپږو پولیس سټېشنو او باقي واضح به شي تاسو ته هم د کلی علاقې سره دا به ته پته ولګي چې سړي په خوا نه موږ ته مېرو مرزو نه بیل لري اوس په شکیل خان کارونه هم ډېر کړی دي کینډیډیټ هم ډېر کمزورې ولاړ دي دلته خلکو ته معلوم شوی کینډیډیټ دی از مختلې کړي کینډیډیټ دی په دروغ او په قسمونو څخه وټ نه ورکي او مولانا صاحب هم شریعت هم معلوم شو دا غو اسلام هم معلوم دي خلکو ته جسو څه پوزیشن دی دلته ناظم پاتې شوی دی هغه په دې بایلولي کې نو ما خپل شاته مې لکه مولي سره رپورټ ورکې په باغه ناظم یې پورت پسې خپې بلې ټول خپل لوټ را باندې ورکې یو دلته د دې یونیټ کوسل بایلوجي ناظم هم پاتې و دا خبر بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دا عوامي نیشنل پارټي د کیم نرالم جمعیت علما اسلام ته د کمیټې د پی 43 نامزدي امیدوار ډاکټر الهي جان دی د مېر عمر زو چیرمن صاحب ډاکټر مولانا امجد علی امجد خان صاحب امجد خان صاحب سره ولادي راغی نه خبر علم چې د کتاب سو پوزیشن دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه مولوی صاحب الله فضل کا شکر شکر الله خو مولوی صاحب جنگ شروع دی د جمعیت علما اسلام ډاکټر الهي جان د پی 43 او د ان 25 د مولانا گوهر شاه صاحب پوزیشن څنګه روان دی الحمدلله دا دوه میاشتې ټولو کاندیډیټو خپل منډه ترړی واله او قوم او ملت خپل आवाज ورورسو پدای کی جمعیت علما اسلام هم د قوم کور کور ته دغه پیغام د جمعیت علما اسلام آئین دستور هغه منشور ټول هر څه ذکر کړی شو او الحمدلله فر امن یو او فر امید یو چې الله پاک به خیری کتاب لجیت ورکي او ان شاء الله العزیز قوم به د کتاب په حق خپل فیصله کوي ان شاء الله ها مولانا سے پاپی کے 64 باندې ساسو یو ډیر مضبوط امیدوار ولر دي کم چې سابقه منیسر پاتې شو دي خپل د مسله دار چې ساسو خپل پاتې کس احمد علی جان هغه ته ولر دي نو په هغه سیټ باندې تاسو کنفرم یې اصل بنیادی خبردار چې د جمهوریت ته فدې کې به یو سړی زما د پټې سره تعلق ساتي یا نه ساتي خو لیکن هر سړی د خپل ځان د فار یو منډه ترړه کوي او کوم ملګری چې هغه د زمون ملګری نه دی هغه اوس په یو آزاد حیثیت الیکشن کوي
نو دلته چې ته وګوري نو ډیر کسان د آزاد په حیثیت ولاړ دي، نو دغه یو فرد آزاد حیثیت سره الیکشن کوي، هغه سره زموږ هیڅ تعلق نشته. او ان شاء الله د کتاب خپل اورته د قوم د کتاب سره یو وابستګی ده، او موږ الحمدلله قوم ته ځان پیش کړی ده، قوم موږ هم پیژنې، امت مقابل هم پیژنې. پته په میدان لګي ګورو با چې بادشاہ خانی راځي او کو عمران خانی راځي. برحال زباب گڑے چې دې څومره اوټ بینک ته غټول د عوامي نشل پټې دي، هغه ثابت شوی ده. برحال تقریبا لږ ټایم پاتې دی، بس دغه دعا کوي چې الله پاک دغه ماحول صحیح وساتي، داسې ناخوشګوار واقع را نشي. نور جنگ د دوه پاټو دی، د دوه سیاسي نظریو دی، د دوه خاندانونو دی، یو طرف ته تحریک انصاف دی، بل طرف ته خدای خدمتگار دی. پتہ پر میدان لگی دغه دعا سره چې خدا کرے کې میری ارض پاک پہ اترے او فصل گل کسی اندیشه زوال نه ہو. دغه امید سره خپل عرف امیر لا ورکی اجازت دلوی.